سرازو بسم الله الرحمن الرحیم تیر درسونه کې مشتا سو ټیبل باندې کار کړو چې ټیبل هغه د ډاټا مین انټری و چالتہ مشتا سو ټول ډاټا سو ټکول په مختلفو شکلونو باندې ټیبل کې مین پوینټ مین څخه چمبل د پیلډون د ساختمان جوړول پر هغه باندې کار کول طریقہ او دغه رقم هغه ته مشخص د ټایپونو ور کول او دغه پراپرټی او دغه په خواص کې تغیرات راوستل بیا په ټیبل کې اخر شی دایز دا کې چې کله مشتا سو ټیبل کې ډاټا انسرټو کچیر دا سو ټیبل راتلی چې پاګه کې ډاټا تکرار راځي مرز د تکرار مخنیوي کوي چې موږ کوي تکرار مخنیوي بیا ډاټا پر څو جلا ټیبلونه باندې ویشل او دا څو جلا ټیبلونه بیا د لسنشي په مرسته سره ځای کول بیرته سره وصلول چې هغه زموږ د ډاټا د تکرار مخنیوي څه څو پکې کې تر سره سو اوس راځو موږ د یو بل ابجیکټ سره مخامخ کیږو یو بل ابجیکټ باندې کار کوو زموږ تاسو مخکنی کار چې و ټوله پر کم ابجیکټ باندې و ټیبل ابجیکټ باندې و چې مخکې ما بیا یو بار ته ویل چې ټیبل یوازنه کار دا و چې هلته موږ ډاټا ذخیره په مختلفو شکلونو سره وکړو زموږ تاسو نوی ابجیکټ چې دی هغه د کیوري په نامه سره دی په څه نامه سره دی د کیوري په نامه سره کله چې کریټ تراسو ټیبل ډیزاین کې موږ تاسو ټیبل ډیزاین وي په کیوري ډیزاین کې موږ تاسو کیوري ډیزاین وي د کیوري بیا څه هدف دی او څه د پاره استعمالېږي او څه وظیفه اجرا کوي کیوري په مرسته باندې کولای سو خپل انتخاب شوی ډاټا ته منظم شکل ورکړو یعنی دا غزمرج د ټیبل ډاټا چې انتخاب شوی ډاټا ده که سټډنټ وی کلاس پارس کې موږ ډاټا انسرټ کړی وي د یو ټیبل یا د څو ټیبلونو مشترک ډاټا ته بل منظم شکل کغواړ جوړ کړي دغه د پارس څخه استفاده کوي د کیوریز څخه استفاده کوي کیوریز موږ د ټیبل د پاره بل ویو جوړي یو بل شکل یو بل ترتیب سره کته ز غواړ چې په بل ویو کې په بل شکل سره خپل ډاټا وګورین دغه د پارس څخه استفاده کوي د کیوریز څخه استفاده کوي دلته نو مختلف ویوګانی موږ لرو مختلف میتودونه او مختلف طریقې موږ لرو چې هر یو د دې څخه جلا جلا استفاده د دې ټیبل هدا خبر مدا وکړي چې د ټیبلونو د شان په اصطلاح باندې ډاټا ته کوړ چې بل شکل ورکړو دغه د پر مستفاده کو د کیوریز څخه استفاده کو نو کیوری به مختلف ډولونه لري مختلف میتودونه لري مختلف شکلونه باندې اجرا کیږي هغه به شله ټوله مشتاسو سټیپ سټیپ باندې لکه څنګه چې ټیبل کې کار وکړي همدا شکل به په کیوری کې به مارک کړو یعنی کیوری یو ور بیا تعریفو مې چې د مایکروسافټ ټیکسس سیکنډ دوهم ابجیکټ دی چې زموږ د ټیبل ډاټا ته یو بل منظم شکل څه پکې ورکوي د غو ټیبل ډاټا په یو بل شکل سره مال مېدل کزا غواړم چې بل شکل دې تورکم نو دغه په مرسته د چې پاتہ کوم د کیوري څخه یو خبره په یاد ولري کیوري خو موږ تاسو چې ټیبل ډاټا ته منظم شکل ورکوي د ټیبل ډاټا شکل چې دی هغه ورچوال دی څه ډول دی ورچوال ورچوال معنی خیالي یعنی دا ډاټا چې د خیالي ډاټا دی دا حاصل کې بدلې په کیوري کې نه ذخیره کیږي یعنی که زرا سم یو کیوری ډیزاین کم تر اوسه کیوری ډیزاین اول مرځ دې ځکه ډیر خیر زرا سم یو کیوری ډیزاین اول ازم په دې کې سټډنټ آی ډی نیم او شیفت او کلاس دا راټا ماش کرا کړ په دې کې اوس ما دا آی ډی ګانش کرا اسول دا نمونش کرا اسول دا شیفتونش کرا اسول دا کلاس نش کرا اسول دا ډاټا اصل کې دلته نه ذخیره دا یو خیالي ډاټا ده څه ډول ډاټا ده خیالي ډاټا دا ډاټا چې دا اصل کې په کمزه کې ذخیره شوی ده په ټیبلونو کې ذخیره شوی ده چې دا غدا شیفت او کلاس پیلډونه چې دا د کلاس ټیبل مربوط دي او د آی ډی او نیم پیلډونه چې دا د سټډنټ ټیبل مربوط دي یعنی د خپل ځان کې ډاټا نه ذخیره کولای د ټول کار چې کید چا په ډاټا باندې کوي د ټیبلونو په ډاټا باندې کوي یعنی هر وخت تاسو کیوري جوړوي کیوري په ټول کار پر چشي باندې کوي د ټیبلونو په ډاټا باندې کوي یعنی د خپل ځان کې هیڅ کله هیڅ ډاټا نه ذخیره کولای د ټول کار پر چشي باندې ټیبلونو په ډاټا باندې نو موږ په دې خاطر وایي چې د دغه کیوري چې پر کوم ډاټا باندې کار کوي دغه ډاټا په کیوري کې په ورچوال په خیالي شکل ذخیره کیږي یعنی کیوري کرا خلاص اسول هغه ډاټا ستا کې کیوري بند اسول ډاټا بالا نست هغه بالا ولاړ لکه د رسېوي چی خو صرف د کیوري وظیفه دا ده چې هر وخت تاسو کیوري خلاصوي نو دغه ټیبلونو څخه ډاټا را اخلي وغه ته بل منظم شکل ورکړي نو اوس راځم یو کیوري ډیزاین او موږ تاسو خدا خبر زده کړل چې د کیوري ټیبل ته د ټیبل ډاټا ته بل منظم شکل ورکړي او د کیوري چې د کوم ډاټا باندې کار کوي هغه په دکې نظر کې هغه ټول چې مربل ته بل ډاټا ده هر وخت کیوري خلاص او په دکې ټرست کار کوي او کیوري بند وا ډاټا بل نه ست یعنی هغه وخت ډاټا واس جوړیږي د شکل جوړ چې مش کیوري خلاص کړي نو کیوري جوړو کیوري ډیزاین باندې کلیک کوو کیوري کې اول زمر څه غوښتنه کوي چې تاسو پر کوم ټیبل باندې کیوري اپلای کوو یا جوړوي به ضرورت هم زاد سټډنټ ټیبل باندې
کدوار ټیبلونه باندې جوړوي نو دوار ټیبلونه بورډ انتخاب کو دوار ټیبلونه په هغه صورت کې کولای شو چې دوار خپل کې ریلیشن شپ سره ودرې اوس دغه دوار ټیبلونه خپل کې ریلیشن شپ سره لري مردا دوار ټیبلونه څخه 18 اخستلای شو خو کې ریلیشن شپ ونه لري به 18 اخستلای شو خو هغه بیا غلطیږي غلط تر اخلي نظر ته ځې واز ټیبل د کم ټیبل څخه اخلم د سټډنټ ټیبل څخه 8 باندې کلیک کوم اضافه مو کوي دغه ساحه کې تاسو کم ټیبلونه چې تاسو غواړئ پرغه باندې کیوري ډاټا انسرټ کې هغه تشکر کیږي او لاندې بیا کم کالمونه چې تاسو زپا کوي کم پلین زپا کوي هغه تاسو کولی شئ د ایډیټینګ ور باندې وکړي چې دا تاسو د کیوري هغه ایډیټینګ ایریا ده چې په دې کې د کیوري ټول ایډیټینګ ور سره ترسوي نو په دې کې تاسو اوس کم کم پلین زپا کوي هر پلین باندې چې ډبل کلیک وکړي هغه کیوري کې زپا کیږي زرا زمور تام چې وای ډیفالت بل نیم پلین بل فادر نیم او بل رول نمبر پلین دا څلور پلین مې زپا کړو کیوري کې مې زپا کړو نو دا کیوري کې اوس موږ ایډی نیم فادر نیم او رول نمبر پلین لرو اماغه شکل ټیبل په شکل باندې زه چغواړم دا وای رن کوم نو دا غتر مخه وای زم دا کلوز کوم چې کلوز کوم وای دا نه سب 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 ته کنه سب ته مو سب ته په څنامه سره ورته وایم چې دا د اس ټ اس په نامه سره دا کیوري څه پوکا سب ته دا کیوري په څنامه سره سب څول اس ټ اس په نامه سره تاسو ګورئ د ټیبل د فار جلا ګروپ او د کیوري د فار جلا ګروپ جوړ شو دا کیوري یو بل نوې ابجیکټ دی اوس که زه دا کیوري اوپن کوم از ماته اغه یو فیلډ دوم فیلډ دریم فیلډ څلورم فیلډ څه پکې ښکاره کوي دا څنګه دا ټیبل ډاټا ده اوس دا کیوري ما اخلاص کړل دا اوتوماتیک را کاپی سول په کیوري کې خو کله زه کیوري کلوز کم دا ډاټا بیر ته ولاړ شیر ولاړ اغه ټیبل ته یعنی په ټیبل کې خو پراته ده خو صرف دا غږ لاند وخت لپاره کاپی کوي کله چې کیوري کار خلاص بیر چې کلوز کو کیوري بیر ته څه پکې دي چې لمنځ ته رازمه کیوري هم سیم لکه څنګه چې موږ تاسو ټیبل د پاره ویګاندل دوه م ډیزاین وی درلودل بل مچ وی درلودل شټ وی درلودل په شټ وی کې موږ ډاټا انټری کول په ډیزاین کې موږ ټیبل ساختمان تغیروي د کیوري د پاره بیا موږ تقریبا درې ویګانی لرو یا یوای چې د هغه د شټ وی د چې هغه د کیوري رزلټ موږ ښکارا کوي دوه م اسکیل وی د چې هغه بیا ورسره انشاءالله موږ تاسو وایو او ډیزاین وی کې موږ د کیوري په ساختمان کې شراول تغیرات لکه څنګه چې موږ ټیبل په ساختمان کې تغیرات راوستل اوس نو کیوري کې ماده دغه درې فیلډ اضافه کړل څلور فیلډ چوای ټی بل نیم بل فادر نیم بل چی رول نمبر دغه فیلډونه مده کم ټیبلونه څخه راخص ټیبل مده ښکار کیږي د سټډنټ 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 او سټډنټ ټیبلونه څخه کم ټیبلونه څخه راخص دي سټډنټ ټیبلونه څخه کتا سو غواړ چې یو له دوغه څخه په کیوري پر رزلټ کې سورت کړي ورته وامه چې تداس وکړ چې د دې نمونه سورت کا اسندنګ د اس غزا زید په کیوري رزلټ کلر ان کومر نو په دې کې د کالم د نیم کالم یا د نیم پر څخه کې سورټه تاسو کول سیبل پیلډ ته مشخص کړي چرته چې یا دا ز نه سورټو ما غواړم چې پر رول نمبر باندې یا په سلا باندې پرایټ نمبر باندې سورټ کم ډیسندنګ غټ لوړ او کښنه لاندې نو سم پر رول نمبر باندې غټ لوړ او کښنه لاندې په دې ترتیب سورټ کړه هغه سورټم تاسو کول پر خوښ انتخاب کړئ شو د کیوري پر رزلټ کې کم پیلډ د ښکارا سي کم د ښکارا ګورې زور ته وامه چې ايدي او نیم پیل د نشکار کې ټیک مارکونه مې ځنې ستکل په کیوري کې د استعمال سی وی دي خپل کار سره رسې خو صرف پر رزلټ کې نشکار کیږي هغه ډټل د ستاد نیم د همستا د ايدي د همستا خو صرف نشکار کیږي نه په کیوري کې استعمال سی وی ده خو دلته مشته واز اوس پادر نیم پیل او رول نمبر پیل نشکار کیږي او که شو ټیک مارکونه مو ځوار کو نه بیرته به ماغه پیل نوم سره کم سره ته نشکار به سره ده مو تاسو باغه په کیوري پر رزلټ کې ماغه مو وین او داغه سره ورسته په سیکریټریا کرټیریا اصلا کې شرط وای چې تول کېږي شرط تول کېږي غوښتن تول کېږي اوس خو کیوري خو د ټیبل څخه ډاټا راخلی نو په کم شرط سره ډاټا تاسو راخلی اوس کرټیریا کې ما هیڅ نه دی لیکلی نو د هیڅ ټوله ډاټا راخلی چې شي کې ټوله ډاټا راخلی تاسو کولی شئ مختلف شرطونه ورته کړئ زرته هم چې هغه ډاټا راخلم چې رول نمبر یې غټ ویل دوه څخه لاته څه غټ وی له دوه څخه وزکل رن کم مشت هغه ډاټا واز راخلی چې رول نمبر یې دوه څخه غټ وی د دوه څخه غټ وی تاسو ګورئ 743 د دې رول نمبر د دوه څخه غټ دی 12 د دوه څخه غټ دی کښنه دی یا کښنه دی او سره مساوي دی یا ورته ما هغه فیلډن را واخله چې رول نمبر مساوي وي له څو سره له دوه سره یعنی مساوي ته بیا ضرورت نه سره د دوه ورته لیکم نو واز هغه ریکارډ نه ماته راخلی چې ائیډی نمبر 24 وي د دوه وی یا دا غره کوم ترتوام چې بیتوین په مابینس کې هغه رولونه کساس باید موږ ډاټا ولډیشن کې ولس هغه ټول تاسو باندې اپلای کولای شئ ترتوام بیتوین په مابینس کې د 2 اینڈ 4 د سورس اف مابینس کې د 2 او څلور مابینس کې نو څلور درې 2 د 2 او څلور مابینس کې رول نمبرونه چې واغیره ته رشکار کړل نو دا غره کوم شرطونه که تاسو غواړئ چې په هر کلم کې ورکې په فیلډ کې ورکې نو تاسو کولای شئ چې هغه دلی ورکې د مثال په ډول ته فیلډ یو شرط کوم ترتوام چې لایک د ستوري علامه به ولیکو پیسلا باندې لایک اے لایک اول به د غولیکو اے ولیکو بیا بستور لمه ولیکو اوس کزدا کیوري رن کم نو دای هغه شاګردان ما ذکر کړی چې نمونه 25 شروع وي
په ای سره شروع وي دغه رقم تر ما چې هغه شاګرد ما ښکارا کچی نمونه 25 سره ختم وي په ډی سره ختم دي حساب په ډول سره نو بیا ستوري ډی لیکم دغه رول نه مش ما صرف د کیور د پیژندل د پاره وایو بیا ان شاء الله مرتضی ټول رول باندې کار کوو او ټول بیا وایو نو فرید او احمد دوار په چې باندې ختم دي په ډی باندې نو دا د هغه زموږ د ټیبل ډاټا د بل شکل مر سپو کې ورته جوړ مکی یو ورچوال یو خیالي شکل مورته ترتیب کی نو د کیوري وظیفه دا ده چې د دې پمرسته باندې تاسو کول سي خپل ټیبل ته د خپل ټیبل ډاټا ته یو بل خیالي شکل سپو کې ورته ترتیب او جوړ کی نو دا د کیوري وظیفه او نو صرف انټروډکشن وکړي پیژندنه وکړه سبال خیر مر تاسو بیا پر دې باندې کار کو څنګه مر تاسو کیوري ډیزاین او څنګه غټ پیلډونه بیا اضافه کو او څنګه غټ شرطونه ورکو معمولا د کیوري ټول هغه اساس دي پر شرطونه باندې ولاړ دي هغه شرطونه ورکول به تو دا طریقہ به هم سره کم کو زده به کو ان شاء الله کوم پوښتنه خو نه سره شي کې نو نن به صرف د کیوري هغه انټروډکشن او پیژندنه